الف لام را. ای پیغمبره، دا یو کتاب دی چې موږ ستا لوري ته نازل کړی دی ترڅو چې ته خلق له ترګمیون را وباسي رڼا ته راولي د هغو در رب په توفیق سره د هغو خدای لارې ته چې زور ور او په خپل ذات کې په خپل ستایل شوی دی او د زمکه او اسمانونو د ټولو هستیو څښتن دی او سخته تبا کوونکې سزا ده د هغو حق نه منونکو لپاره چې د دنیا ژوند ته په آخرت باندې ترجیح ورکوي د الله له لارې نه خلق منع کوي او غواړي چې دغه لار د هغو د هیلو سره سمه کږش دا خلق په گمراهۍ کې ډیر لري تللی دي مونږ چې د خپل پیغام رسولو لپاره هر کله کوم پیغمبر لېږلی دی هغه ته مو هماغه د خپل قوم په ژبه پیغام ورکړی دی ترڅو چې هغه په ښه شان په روښانه توګه هغوی په خبره پوه کړي بیا چې د الله چاته خوښه شي گمراه کوي او چاته چې خوښه شي سم لار ورکړي هغه برلاسه او د حکمت څښتن دی موږ له دې نه مخکې موسی علی السلام هم له خپل نښانو سره لېږلی دی هغه ته هم موږ حکم کړی و چې خپل قوم له ترګمیونه رڼا ته راوباسه او هغه ته د الهي تاریخ د درس اخیستنې وړ پیښو په اورولو سره نصیحت وکړه په دغه پیښو کې د هر هغه چا لپاره سترې نښانې دي چې صبر او شکر کوونکي دي هغه وخت یاد کړه چې موسی علی السلام خپل قوم ته وویل د الله هغه ښېګڼه په یاد ولرئ چې هغه پر تاسو کړې ده هغه تاسو له فرعونانو نه وژغورلې چې تاسو سخت ربړولې ستاسو هلکان وژل او ستاسو خزي ژوندۍ ساتلې په دې کې ستاسو د رب له لوري لوی ازمویښت او په یاد ولرئ ستاسو رب خبردار کړی وي چې که تاسو شکر وباسئ نو پر تاسو به لا زیاته پیرزوینه وکړم او که د نعمت ناشکری وکړئ نو زما سزا ډیره سخته ده او موسی وویل چې که تاسو کافر شئ او د ځمکې ټول اوسیدونکي هم کافر شي نو الله به نیاز او په خپل ذات کې خپل استایل شوی دی آیا تاسو ته د هغو قومونو حالات نه دي رسیدلی چې له تاسو نه مخکې تیر شوي دي د نوح قوم عادیان سمودیان او د هغو وروسته راتلونکي ډیر قومونه چې د هغو شمیر یوازې الله ته معلوم دی د هغو پیغمبران چې کله هغو ته روښانه خبرو او ښکارا څرګندو نښانو سره راغلل نو هغو خپل ګوتې په خلو کې ونیولې او ویل چې لکم پیغام سره چې تاسو لېږل شوي یاست مونږ هغه نه منو او د کوم شی لوري ته چې تاسو بلنه راکوي د هغه په لور مونږ په سخت اندېښناک شک کې ویدلیو د هغو پیغمبرانو وویل آیا د خدای په باب شک دی چې د اسمانونو او ځمکې پیدا کوونکی دی هغه تاسو ته بلنه درکوي ترڅو چې تاسو ګناهونه وبخي او تاسو ته تر یوې ټاکلې نیټې پورې مهلت درکړي او جواب ورکړ تاسو نور څه نه یې مګر همغه انسانان لکه چې مونږ یو تاسو غواړئ موږ د هغو هستیو له بندګۍ نه منع کړی چې د هغو بندګۍ له پلار نیکه راهیسي کی خنو راوړي کوم څرګند سند قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون او مونږ ولی پر الله توکل نکړو په داسې حال کې چې د ژوند په لارو هغه مونږ ته لارښو ونه کړی ده تاسو چې مونږ ته کوم کړهونه رسوي مونږ به پر هغه صبر وکړو او توکل کوونکو ته په کار ده چې پر الله توکل وکړي په پای کې منکرانو خپل پیغمبرانو ته وویل چې یا به تاسو بیرته زموږ په دین کې داخليږئ کنه نو مونږ به تاسو له خپل هیواد نه وباسو په دې وخت کې د هغو رب هغه ته وحي ولېګل چې مونږ به دغه ظالمان هلاک کړو او له هغه وروسته به تاسو په ځمکه کې میشته کړو
دا د هغه چا مکافات دی چې زما په حضور کې له جواب ویلو نه ویره لري او زما د عذاب لا اختار نه ډایریږي. هغه فیصله غوښتي و نو دغه څه د هغه فیصله وشوه او د حق هر جابر دښمن په مخ خوړله. بیا پس لدین وړاندې د هغه لپاره دوزخ دی، هلته به هغه ته د وینو زو غوندې د څښلو بو ورکړی شي چې په سختۍ سره بلستونی څخه د هغه د تیرولو هڅه وکړي او په ډیره سختۍ سره به تیر کړی شي. مرګ به له هر پلوه پر هغه خور شي مګر هغه به ونمري او وړاندې به یو سخت عذاب هغه ته سترګې په لار وي. کوم خلک چې په خپل رب کافر شوي دي د هغو د عملونو مثال د هغو ایرو په شان دی چې هغه د وی طوفاني ورځې بړبوکي الوزولي وي. هغوی به د خپل کړو وړو هیڅ میوه و نشي میندلای. همدا انتهایی ورکاوی دی. آیت نوینه چې الله د اسمانونو او زمکه پیدایښت په حق باندې درولای دی. که هغه وغواړي نو تاسو بل منځ یوسي او یو نوې مخلوق بس تاسو په ځای راولي. دغه کار هغه ته هیڅ ګران نه دی. او دا خلک چې کله ټول یو ځای د الله په وړاندې څرګند شي نو په هغه وخت کې بل دوی نه هغه کسان چې په دنیا کې کمزوري وو هغوی به هغو کسانو ته چې لوی کوله وای په دنیا کې موږ تاسو پیروان اوس آیا تاسو د الله له عذاب نه زموږ د ژغورلو لپاره څه کولای شئ؟ دوی به وای ک الله موږ ته هدایت کړی وای نو موږ به هم تاسو ته لارښوونه کړې وای. اوس خو یو شان ده کوم سر ټکونه او بي صبري وکړو یا صبر په هر حال زموږ د ژغورنې څه لار نشته. او کله چې فیصله وکړای شي نو شیطان به وای حقیقت دا دی الله چې له تاسو سره کومه وعده کړې وي هغه ټول رښتینی وي او ما چې څومره وعده وکړې له هغه نه میوه هم پوره نکړه. زما پر تاسو څه زور نو مال دینه پرته نور څه ندی کړی چې د خپل لارې په لوري می تاسو ته بلنه درکړه او تاسو زما بلنه ته لبای کوی. اوس پر ما پړه ما چوي خپل ځانونه پړه وګڼي. دلته نن ز تاسو فریاد ته رسیدای شم او نه تاسو زما فریاد ته. لدینه مخکې چې تاسو ز په خدای کې شریک ګرځولای ووم زله هغینه بری او زمایم. د داسې ظالمانو لپاره خو په یقیني ډول دردناک سزا ده. د دې پر خلاف کوم کسانو چې په دنیا کې ایمان راوړای دی او ښه عملونه کړی دي هغوی به په داسې باغونو کې ننويستل شي چې تر هغو لاندې به ویالي بهيږي. هلته به هغوی د خپل رب په حکم سره د تل لپاره وسی او هلته به د هغو هر کله د سلامتیا په مبارکي ویلو سره وشي. آیت نګوري چې الله د سپېڅلې کلمې مثال کوم شی خودلای دی. د هغې مثال داسې دی لکه یو ښه ذات لرونکي ونه چې د هغې ریښې په ځمکه کې خکې شوي دي او څانګې تر اسمانه رسیدلې دي. هغه په هر وخت کې د خپل رب په حکم سره خپل میوې راوړي. دا مثالونه الله د دې لپاره بیانوي چې خلک ورڅخه درس واخلي. او د ناولې کلمې مثال دی وی بدذاتي ونی په څیر دی چې د ځمکې له مخ نه راوستل شوی غورځول کیږي. د هغې لپاره هیڅ محکم والی نشته. او د ناولې کلمې مثال دی وی الله ایمان راوړونکو ته په دنیا او آخرت دواړو کې دی ثابت وینا پر بنسټ ثبات په برخه کوي او الله ظالمان گمراه کوي. د الله واک دی چې څو غواړي کوي. تا هغه خلک ولیدل چې هغوی د الله نعمت اومند او هغه د نعمت په ناشکری سره بدل کړ او له خپل ځان سره خپل قوم هم د هلاکت په کور کې وغورځاو یعنی دوزخ چې په هغه کې به هغوی ننوځي او هغه د استوګنی ډیر بد ځای دی. او د الله یو څه سیالانی وټاکل ترڅو چې هغوی دوی د الله له لارې نه بیلاری کړي. دوی ته وایي خدا خوندونه واخلي په پای کې ستاسو ورګرځیدل دوزخ دي. او د الله یو څه سیالان ای پیغمبره زما کوم بندگانو چې ایمان راوړی دی هغه ته وایي چې المنز قائم کړی او چې موږ هغه ته ورکړی دی له هغه څخه د خیر په لار کې په پټه او ښکارا لګښت وکړي. مخکې له دینه چې هغه ورځ راشي چې په هغه کې به نه اخیستل او خرڅول وي او نه به د خپلوي پالنه وشي.
الله خو همغه دی چې هغه زمکه او اسمانونه پیدا کړل او له اسمانه اوبو ورولې بیا د هغو په وسیله تاسو ته د روزي رسولو راز میوه پیدا کړی هغه کشته تاسو لپاره په کار واچوله چې په سمندر کې د هغه په حکم روان شي او سیندونه تاسو لپاره په کار واچول غل مر او سپوږمۍ تاسو لپاره په کار واچول چې د قانون تابع چلیږي او شپه او ورځ تاسو لپاره په کار واچول هغه ټول هغه څه تاسو ته درکړل چې تاسو وغوښتل که تاسو وغواړئ چې د الله نعمتونه وشمیرئ نو شمیرل نه شي حقیقت دا دی چې انسان ډیر بے انصاف او ناشکر دی یاد کړه هغه وخت چې ابراهیم دعا کړې و چې پروردګار دا ښار د امن ښار وګرځوه او ما او زما اولاد له بت پرستی نه وساته پروردګار دغه بوتانو زیاتره خلک په گمراهۍ کې اچولي چې څوک زما په کړنلار لاړ هغه زما دی او څوک چې زما په خلاف کړنلار غوړه کړی نو په یقیني ډول ته به خونکې مهربان پروردګار ما په یو بی اوبو وخو ناو کې د خپل اولاد او برخه ستاد محترم کور ترڅنګ میشته کړ پروردګار دا ما د دې لپاره کړی دي چې دا خلک دلته منځ قائم کړي نو ته د خلکو زړونه د دوی په تلوسه کړه او ته دوی ته د خوراک میوه ورکړه خای چې دوی شکر وستونکي شي پروردګار ته پر هغه څه چې مونږه پټو یا څرګندو په هیږي او پر اختیا سره له الله څخه هیڅ شی نه پز مکه کې پټ دی نه په اسمانونو کې د هغه خدای شکر دی چې هغه ماته په دې زوړ والی کې اسماعیل او اسحاق و نظامن راکړل حقیقت دا دی چې زما رب اروم مرود دعا اوریدونکی دی ای زما پروردګار ما د منځ قائمونکی وګرځاو او زما له اولاد نه هم داسې خلک را پورته کړ چې دغه عبادت ادا کړي پروردګار زما دعا قبول کړه پروردګار ما زما مور پلار او ټول مؤمنانو ته په هغه ورځ بخنه وکړه چې حساب برپاوي اوس چې دغه ظالمان څه کوي ته الله له هغونه غافل مګنه الله خو دوی د هغه ورځ لپاره زندوي چې کله دا حالت وي چې سترګې تیغه رډې پاتې وي سرونه نیغ نیون کی با په تیخته وي پورته لوري ته به شخ کتل وي او زړونه به الوسي اے محمد صلی الله علیه وسلم ته دوی له هغه ورځې نه ویره چې کله دوی ته عذاب راشي په هغه وخت کې به دغه ظالمان وایي چې ای زمونږ رب مونږ ته لږ نور مهلت راکړه مونږ به ستاسو دعوت لبیک وایو او د پیغمبرانو پیروي به وکړو او دوی ته په څرګند ډول جواب ورکړی شي چې آیا تاسو همغه خلک نه چې لدینه مخکې مو په قسمونو خوړلو ویل چې مونږ هیڅ کله زوال نه لرو په داسې حال کې چې تاسو د هغو قومونو په کلیو کې اوسېدلې چې هغو په خپل ځان ظلم کړی او کتل مو چې مونږ له هغو سره څه چلند وکړ او د هغو د مثالونو پر اورلو مونږ تاسو په هولي هم وی هغه خپل ټول د سیسې په کار واچولې خو د هغه د هرې د سیسې خنثا کول الله سره وکړه هم چې د هغه چلونه داسې قوي و چې غرونه به پرې لزای بي زایش نو ای پیغمبره ته هیڅ کله دا ګمان مکوه چې الله به په کوم وخت کې له خپل پیغمبرانو سره د کړو وعدو پر خلاف کار وکړي الله زور ور او غچ اخیستونکی دی دوی له هغه ورځې نه ویره چې کله زمکه او اسمانونه بدل او له یو څه بل څه جوړ کړی شي او ټول به د یو قهار خدای په وړاندې څرګند حاضر شي په هغه ورځ به ته مجرمان وګوري چې په زنجیرونو کې به لاسونه په کې کلکې تړلې وي یقیر جامې به اغوستي وي او د اور شغلې به د هغو پر مخونو خوریدونکي وي دا به زکه داسې وي چې الله هر تنفس کوونکی ته د هغه د کړو وړو بدله ورکړي د الله په حساب اخیستلو کې څه ځند ناراضي دا د ټول انسانانو لپاره یو پیغام دی او دا د دې لپاره لېږل شوی دی چې هغوی د دې په وسیله خبردار کړي شي او هغوی وپوهیږي چې په حقیقت کې خدای صرف یکی یو دی او څوک چې په هغه لري هغوی متوجه شي